بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو په دنیا کې چې څومره نظریات پېښې وي باغی کې سیاسي نظریات دي سمازبی نظریات دي سماعشی نظریات دي نور نظریات دي بګه دي معاشی نظریاتو کې د دنیا دوا اهم نظریې دي دا کمیونیزم او سوشلیزم دي کمیونیزم او سوشلیزم دواړه داسې نظریې دي چې سنا سپکې یو شانواله دي او سنا سپکې ډیفرنسز دي فرق ته بګه نو په دې باندې منن خبره کو چې دي کې سیمیلریټیز سری او ډیفرنسز سری نو سیمیلریټیز خو په دواړو کې داري چې دواړه ایدئولوژیز او دواړه سیستمز چې کوم دي نه په هغه کې ټول وسایل چې دي نه بر سرکار په کنټرول کې سٹیټ سره باندې کوم نه ټولر سي دویم دادی چې دواړه نظریه د کیپټالیزم او د پرایویټ بزنس په مخالفت کې راغلي دي دریم دادی چې دواړه نظریه لیبر کلاس چې کوم دي ورکر کلاس نه دا غي د حقوقو لپاره خبره کوي چې کارخانه دار او مالدار سرمایه دار خلکو د دې خلکو استحصال کوي نو چې دا استحصال بند شي او بل پکې کوم دینا سیمیلریټی دارا چې دواړه سیستمز په هغه ملکونو کې چلیږي چې په کوم ملک کې مضبوط مرکزی حکومت دی نو مضبوط مرکزی حکومت هم غواړي اوس فرق پکې سره ډیفرنسز پکې سری ډیفرنسز کې نومبه چې کوم دینا وسایلو تقسیم په دواړو کې څنګه دی نو د وسایلو تقسیم دی وای چې پرایویټ بزنس خو بنئی چې پرایویټ بزنس نه نو ټول هر سبار سرکار په کنټرول کی ټول خلک په سرکار لکار کوي مطلب دا رکه سو کو ترانسپورټ کې کار کوي ک کنستراکشن کې کار کوي ک بینک کې ناشته او ک ایجوکیشن کې دې ک هیلت کې دې دا ټول هر سب سرکاري ټول خلک ور سرکار ملازمینی او سرکار به دیلتن خاګانی ور کوي اوس ته تنخاګان ور کول خبره دواړو کې بدل بدل دا نو بدی کې څنګه را دی کې دی وی چې سومره کار کړی دی هغه عمر ولا تنخا په کار دا لکه اکارډینګ ټو دیئر کنټریبیوشن چې د دې څومره کار دی او عمر ولا تنخوا به کار ده دی وی اکارډنګ ټو نیډ چې کوم ضرورت دی د ضرورت مطابق ولا به کار دی لکه ګورئ یو سړی کار کوي د کار د ډیر کړی دی که لږ کړی دی ښه کړی دی که بد کړی دی خو چې د ده کور کومه خرچه ده هغه خرچه ولا برابرول به کار دی نو کمیونیزم کې خرچه برابرول دي پرایویټ بزنس په سوشلیزم کې کوم دی نه دی وی چې پرایویټ بزنس په د پراپرټي د جایداد خلک لکه جایداد ساتلی شي خو بزنس نشي کولای لکه پراپرټي ساتل شي چې لکه دا کور د دې خپل دی دا به د دې خپلی ډیره به خپلی او نور داسې چې سری پټې به خپلی خو د دې د پراپرټي دا بزنس نشي کولای نو د کشان ار یو بزنس نشي کولای دې کې کوم دې کې مکمل بین دی دې کې نه به د چا پراپرټي خپلای دا دې چې کم کور کړي او دا دې چې په کم د دو پټي کې کار کوي دا هر سر سټیټ دی دې کې پرایویټ بزنس او پرایویټ پراپرټي مکمل بین دا پدې کې کوم دینه پرایویټ پراپرټی شته خو بزنس نشته دې کې کوم دینه کلاسز نه کلاسز دا کنه ګوري چې مالدار او غریب او میډل کلاس نو زموږ را سوسایټي پدې کې تقسیم نه کنه څوک ډیر مالدار دي څوک درمیان دي او څوک غریبانان دي نو په کمیونیزم کې دای وې کلاس با بالکل نه کلاس لایف با بالکل نه کلاسز با ختمو ټول خلکو به برابر برابر پیسې تقسیمو د دې لپاره خرچه ورکو نو ټول خلک به یو لاس شي دې کوم دینه دای وې نه کلاسز دی وی خو را کلاسز مینس کې لري دا فرق نه وی د مالدار د غریب او د میډل کلاس او مینس کې لري دا فرق نه وی لکه دای تر په یو سترګا په یو نظر باندې وکړی شي دای چې کوم دی نو مذهب بارا کې سوې دی نو مذهب بارا کې سوې نو بیا یو پیری دا کمیونیزم ډیر سخت دی ال تکي په مذهب باندې بین دی دا ځکه زمونږ په علاقه کې چې څوک مذهب سره ډیر ریلیټډ نه یي خلک وایي دی کمیونیست دی نو دا کمیونیست اصل کې کمیونیزم ایدیالوژي مذهب سره سکار نه خو چې دا کمیونیزم په روس کې اپلای شو په چاینا کې اپلای شو نو هلته مذهب باندې پابندي لګولې وه نو ځکه چې څوک مذهب نه مني نه خلک وایي کمیونیست دی نو دلته په مذهب باندې بالکل بین دی دلته کې په مذهب باندې بین نشته بلکې مذهبي ازادي ده چې څوک کم یو مذهب سره دی بس هغه مذهب سره دی څوک مذهب باندې چلیږي او دې چلیږي کنه چلیږي نه دې چلیږي او دې کوم نه دې بالکل نه مني.